د خبری کانفرنس په وخت د پاکستان د بشری حقوقو کمیشن یا ایچ آر سی پی غړو ویل دای د پښتونخوا نو زمشو ځینو ضلعو دورې د دې مقصد لپاره وکړې چې وګوري دغلته د انضمام 15 کاله تیرېدو نه پس د بشری حقوقو صورتحال څنګه دی. د دغو سیمو د دورو نه پس کمیشن یو تفصیلي راپور جوړ کړی چې پکې د دغو سیمو د عامو خلکو، سیاسي او قبیلوي مشرانو، د بشری حقوقو د فعالینو، خبریالانو او تر یو حده پورې ځایي چارواکو سره خبرې کړي دي. راپور وایي دغلته د بشری حقوقو سرغړونه دوام لري او یو غټ دغه چې دی هغلته کې دا دی چې د اظهار په ازادۍ باندې چې دی هغه روکتام ډېر زیات دی. مقامی خلق ام خبر نشی کولے او بار چکم میڈیا دا مین سٹریم میڈیا دا پاگی باندیم دا قطغن لگے ولے شوے دے چاگا با دیزے کی رپورٹنگ نہ کئی او دا کتا سو گو رہے نو وست چکرم کی کم واقعات شویو مین سٹریم میڈیا تا دا غی اجازت نو چا دا غی کوریج وشی. اکبر خان زیاتی د دی ډلې داسې کورنو سره هم لیدل وکړل چې غړي 2022 کې لا درک کړی شوي دي. داسې پیښې شمالي وزیرستان او خیبر کې ډېرې دي خو سوات کې داسې پیښې د سره راپور کیږي نه. د بشري حقوقو فعالینو ویل میرمنې او ماشومان بیا د دې حالاتو زیات اغیزمن دي. د خلکو حالات ډیر کمزوری و د ښځو ماشومانو بیا د هغې نه هم ډیر زیات کمزوری و. نو لکه دا یو اسپیشلی سوات کې چې دی نو هغوی لږ اونتې د هغوی حوصلې مضبوطې وې ځکه چې هغوی باندې خپله ډیر زیات ډایرکټ تیر شوي دي او هغوی مقابله کړې ده. نو هغوی وایي چې مونږ به دا نوې لهر را پرېښودو ته نه پرېږدو. دا یو پازیټیو خبره مونږ هلته وکته که نه چې خلکو وایي چې دې ځلی مونږ نه پرېږدو. مونږ ډېرو خلکو سره کلکټیو هغه ګروپ سره ملاو شو هغوی هم دغه خبره کوله. میرمن جمیله وایي د زنانو په ضد کورنۍ تشدد او د سکولونو نه د بهر ماشومانو شمیرو کې هیڅ کمی نه دی راغلی خو اکثرو سیمو ته خبریالان او د بشری حقوقو فعالین نه پرېښودل کیږي نو ځکه د بشری حقوقو د سرغړونو کره شمیرې مخې ته نه راځي. مونږ هلته ډېر اندازه ولګې دا چې زړې نوي مد شوي ډسټرک ته وزیرستان خواتلو ته خو مونږ پرېنښودو اخوا نه تللي. هلته به کاخیل کیمپ و چې هغې کې آی ډي پیز اوسي هلته هم دننه پرېنښودو. بیا مونږ خیبر ته خو لاړو دلته کې خو خیبر کې خلکو ته چې رالو چې کومې مسلې وې خلکو ته لوکل بورډ الیکشن شوی او هغوی سره 10 روپۍ نه وې چې خرچ وکړي کار وکړي. نو خلکو کې هغه انتظام چې وه بدنامېدو چې یاره دا دې دپاره مرجر شو. پروفیسر اجاز وایي ځوان کول زیات ته مایوسۍ ښکارو ځکه چې هغوی سره 15 کاله وړاندې ژمنه شوې وه چې را روانو 10 کلونو کې به دی د پښتونخوا نورو ضلعو سره په سیاسي، عدالتي، تعلیمي او اقتصادي حوالو برابر شي خو حالات بیخي اپوټه روان دي. راپور کې وفاقي او صوبایي حکومتونو ته وړاندې شوی دی چې نو زمشو او د خیبر پښتونخوا نورو ناارامه ضلعو کې د بشري حقوقو د سرغړونو مخنیوي لپاره کوټلي ګامونه پورته کړي. د ایچ آر سی پی په رپورټ د حکومت دریس په سمدسي ډول مخې ته نه دی راغلی خو پخوانۍ فاټه د ختمولو او سیمه د خیبر پښتونخوا سره ضم کولو په مهال د هغه وخت وفاقي او صوبایي حکومتونو سیمې سره د میلیونو روپو مالیت د ترقیاتي کارونو دا لوس کړی و چې دا علاقه به د ترقۍ په لحاظ د ملک د نورو برخو سره برابره وي. د همکار هاشم علي سره مدثر شاه وایس آف امریکا ډیوا پېښور.